مخکې افغانان وو، نه شل کاله مخکې افغانان وو او نه اوس افغانان دي. هغه باید ځایونو باندې نادیم صاحب ورته اشاره درلوده، خو کله چې یو څوک نه د افغانستان نوم مني، نه د افغانستان ملي بیرغ مني او نه ملي سرود مني، دا نه یوازې احمد مسعود چې د احمدشاه مسعود زوی دی، خپل احمدشاه مسعود هم نه منله. دا اوس ګوره دا دغه وخت څخه دا مسایل را روان دي. تاسو ګورئ په تخار ولایت کې د یو قوم ځکه تقریبا په زرګونو جریبه غصب شوي دي، په بغلان کې غصب شوي، په دا کابل کې په موړو باندې هم ځکه غصب کړی، په کندوز کې غصب شولې، په سریپول او مزار کې غصب شوي. دا هغه څه دي چې د دې خلکو خبرو ته نوره باید هوا ورنکړي. دا ټول یو خو هم غاصبین دي، هم په فساد اخته دي. زه احمد مسعود ته وایم راز چې د پلار او ستا د ډلې کارنامې زه درکړم. د تخار ولایت کې د ای خانوم په نامه یو غونډۍ موږ یو تاریخي غونډۍ درلوده، و دغه بلډوزران په هلیکافټرانو کې چالته وخېژوله، دا انجینران د فرانسې څخه چا راوستله، دا صندوقونه د طلاو، د زمرود، د زرو، د سپینو زرو، د سرو زرو او هغه طلایي مجسمې د ای خانوم د غونډۍ څخه چا ویستلې. ما د یو پوه سړي څخه پوښتنه وکړله، ډاکټر عبدالرزاق پالوال چې شاید نادیم صاحب یې وپېژني، د افغانستان خلک یې پېژني، ډول زما د څېړنې مطابق چې ما څېړنه کړې وه، درې واره چې افغانستان خراب شوی وای، خدای مکړه، یوازې دای خانوم غونډۍ کې دغه جایداد پروت و چې ټول افغانستان یې بیرته جوړوي. د ښاغلي مرحوم ظاهرشاه د وخت، د داود خان د وخت څخه هلته 300 کسه باندې حضور درلود، عسکر چې هغه ساتنه کوله. یعنی افغانستان ټول دوی چور کوي، ټول دوی برباد کوي. دا د اوس څخه نه دی، د دوی شعار، د دوی شعار د شپېته کاله را دېخوا ته دی. دومه مسله، زه نه پوهېږم چې دا پنجشیر د افغانستان وزارت دفاع و او که یو کوچنۍ دره. د ټول اوس شکر الحمدلله د افغانستان ملي ځواکونه، د افغانستان وزارت دفاع بیا نورو تجهیزات ته ضرورت نه لري. دا د پنجشیر د تاسو ولیدل، هلته لونا توغندۍ هلته شته، سکټ توغندۍ هلته شته، هلته په زرګونو ټانکونه ولاړ دي، هلته په زرهاو نور د ملي پاوج هغه ساز و سامان چې وسایل دي هغه ټول هلته موجود دي. بله خبره ده، د مرحوم داود خان حکومت دوی چور کړی دی، د ترکی حکومت دوی چور کوي، د فیزالامین حکومت دوی چور کوي، د ببره کارمل حکومت دوی چور کوي، د مجاهدین حکومت دوی چور کوي، د نجیب حکومت دوی چور کوي، د اوس د غنی حکومت دوی چور کوي. راسی چې حساب سره وکړو، بیا ته څنګه افغان شعارونه ورکوي؟ بیا د افغانستان دلته چې کومه ورځ به ستا د پلار د مړي وه، دا د کابل خلک، د افغانستان خلک ټول دا زما ږغ اوري. حساب باید د افغانستان اولس وکړي، د کم اولس، د پنجشیر د دریاګۍ څخه راشروع تر کابله پورې، دا اولسونه چې پراته دي، دلته زموږ معظم تاجک قومونه پراته دي او هر څه پراته دي. دوی دې وایي چې تا د دغه مړي په ورځ باندې څه کارنامې کولې، بیا راسه د افغانستان یا د افغان داواز ما سره وکړه، بیا ملي قیام ستا په خوله باندې، ستا د خولې د دغه پنځه دانې خانمانې، دغه خانمانې دي چې امریکایانو ته ډېرې نږدې، په مزار کې هغه خانمانې چې امریکایانو ته ډېرې نږدې، د امریکایانو سره یې کارونه کول. او دا اوس هم شاته یې د چا لاس دی؟ د احمد مسعود لاس دی، د صالح او ناصالح لاس دی. دلته مسله دا ده، د افغانستان اولس اوس نه خطه. مخکې موږ دا شعار ورکړی وو، دا چې دی په قدرت کې استا پر دغه میز ما دا شعارونه، دا د یو افغان یمه، حق لرم چې دا وایم، دا مې ویلي وو، بیا به وایم. دوی ته د افغانستان نوم تلقي کول د افغان اولس دپاره او زما دپاره یو آر او ایب یې بولم چې نور د افغان په نامه زه ورکوم. پنجشیر موضوع دې ته راجع کول چې موږ د افغانستان د عزت دفاع کوو، د افغانانو د عزت دفاع کوو، ظلمونه دي، دوی واقعا مدافع. جناب علیزی صاحب، په پنجشیر کې محترم تاجک قوم هلته ډېر ښایسته څېرې موږ لرو، موږ ورته احترام لرو. په تخار کې، په ټولو کې، ټول قومونو ته احترام لرو. د پنجشیر داسې خلک براوزي، داسې قومان براوزي، داسې سپینږري او دغه افغانان براوزي چې پر دوی باندې به عرض سي چې دوی حق تلفي کړې ده، دوی بدناموسي وراړولې ده، دوی ظلمونه ورسره کړي دي. بل پنجشیر دا اوس د افغانستان د خلکو په سترګو کې خاوره اچول، اوس ټول خلک هوښیار دي. یوازینی د پنجشیر دغه جنګیالي
دا تر افغانستان د پاره د افغانستان د جغرافیې د پاره زه په ډانګه وایم مخکې مې ویلي اوس هم وایم چې د ده قدرت و امې ویلي دي اوس بیا وایم زموږ د پاره امریکا د افغانستان د پاره امریکا دومره خطرناکه نه وه لکه د پنچیر د کرزي صاحب د برکته دا قدر دره دا خو به اوس حساب سره کوو دا ټوله و اته انقلابونه دوی د دغه و اتو انقلابونه غاصبین هم وه ام د مځکو ام د نظامي تجهیزاتو ام د پیسو ام د استۍ ام په فساد کې اخته دا ټول دوی اوس بیریږي دا الوال چې کوي وایي زموږ سره څوک حساب به ستا سره د افغانستان د هراته به یو افغان راځي پر تا باریزه کوي د بدخشانه به راځي پر تا باریزه کوي د پنجشیره به راوځي پر تا باریزه کوي د فراه څخه به راوځي دا پر تا باریزه کوي موږ به ټول پر تا باندې عرضه کوو اول زه د یو افغان په زه دا عرضه کوم دلته د افغانستان محکمه ده چې پنجشیر یو ولایت یا یو ولسوالي وه که د افغانستان وزارت دفاع وه پنجشیر څه شو په پنجشیر کې لونه څه کوي په پنجشیر کې په زرګونو ټانکونه څه کوي په پنجشیر کې د دا اوس نظام د ښاغلي اشرف غني د نظام د امریکا دغه وسایل هلته په پنجشیر کې تاسو په نظر ولې دوی هغه څه ساتلي وو دا وسایل دا ټول راځي په زغرده ووایي ولې دوی په سمه نه پوهېږي ما په دوې درې برنامې چې دوی ولاړه تشته یې وکړله ما په پرده کې ویله یعنی د یو افغان چې دوی به خپل ولایاز عادي خوده بشناس سړی دوی به کلمه ووایي پر ځان به چوف کي ځان به وپیژني بیا به الله پاک وپیژني بیا به راسي چې د افغانستان درې دېرش ولایته د افغانستان څلور دېرش ولایته ټوله د اسلامي امارت و څنګ ته درېږي او زندباد ورته وایي وایي خدای به راوله یعنی اولس ورسره درېږي یوه د پنجشیر دره مسله څه شي ده چې د پنجشیر دره دی نه د افغانستان وکیل دی نه د افغانستان دعوه کولای شي نه د افغانستان په نامه دفاع کولای شي نه افغان تر مخ و نه افغان اوس دی دغه وسلې د څه دپاره دوی هلته ساتلې دا وسلې د دوی ډېر ارمانونه وو چې هغه په اوبو هله وسوله ما یو وخت کې په تخار کې پیرمقل ته م ویلي وه قاضي کبیر ته مې هم ویلي وه زامونو ته مې هم ویلي وه زما غږ ټول د تخار ولسونه اوري ما ورته وویل یا به ټول افغانستان اواریږي ټول افغانستان به د د د د د د د د د جهاني نقشې څخه راپیږي بیا به دغه مځکې د دغه قومونو ته خورې دې خواته به زه حساب د څلوېښتو کالو درسره کوم اوس هغه وخت راغلی چې د څلوېښتو کالو حساب ورسره کوو دلته دوی یو ډېر اوږد هدف درلودی د خارجانو دپاره دا القبهګوشه غلامان اصلي دغه څېرې وې دي او اوس هم دي دا فعلاً هم دي دوی یو ډېر غټ پلان درلودی یو څوک چې د افغانستان نوم نه مني یو څوک چې د افغانستان ملي بیرغ نه مني چې هغه په ملي شورا کې تصویب شوی هغه په لویه جرګه کې تصویب شوی دی یو څوک چې ملي سرود یعنی رباني هم نه مني ملي سرود د دوی د حکومت په وخت کې تا ملي سرود اورېدلی و خو د جمعیت ته یې ډنګوی تا ملي بیرغ اورېدلی و خو د خراسان او جمعیت ته دلته مسله چیرې ده دوی سره اوس باید د افغانستان ولسونه حساب وکړي اول زه حساب ورسره کوم زه دا حق لرم چې دا د پنجشیر دره یا ولسوالی یا ولایت دا د افغانستان وزارت دفاع وو او که یو ولسوالی یا ولایت وو دا جواب درکړه دوی چې دا تجهیزات ستا سوال پات شو دا تجهیزات دا مسایل چې هلته جوړ کړي وه دوی د افغانستان نوم چې نه مني څه معنا وایي عقل لره اشاره یعنی عقل ته اشاره پکار ده یعنی داسې قدرت دوی غواړي چې په افغانستان کې یوازې پنجشیر حاکم سي یوه ژبه حاکمه وي یو قوم حاکم وي موږ تر اوسه دا نه دي ویلي تاسو ګورئ تر اوسه د ملي بیرغ سره خیانت پرون ملا برادر اخوند د طالبانو رهبري ده ما او تا کتله افغانستان ما او تا شاهدان یو د ملګرو ملتو استازی راغلی تا لیدلی تا ولیدی چې ملي بیرغ ورته ولاړ دی د ملي بیرغ نه دی منلی څنګه افغان ورته وایم دا افغانستان نه دی منلی څنګه افغان ورته وایم او دی دا دعوت دغه حق چا ورکړی دی چې وایي ملي پاڅون د څه شي څوک ستا په خوله پنځه لغړیان والا که نوره روژه ماته کې افغانان نور نه خطاوځي موږ ډېر درته ویلی چې راسه دا نظام ومنه دا حکومت ومنه زموږ سره ورور څه لنډه دغه اشخاص چې ارزښت ملي مسایلو ته نه ورکوي او غواړي ملي القاب دوی ته ورکړي چې کوم لقب ورکوي دا نه افغانان و نه افغانان دي دا د بل القبهګوشه غلام زده لقب ورکوم مبارک دي سي ملي القاب نه هیڅ کله نه د څه شي ملي القاب دا خو په زور باندې یو څوک چې ملي زه ستا په سوال باندې پوه شولم اوس مو خوله ایله ده په هغه وخت کې جمهوریت و خو خوله بنده وه
یعنی دوی خودستی پیرین کوله درې واره زما نوم تور لیست تللی دی چې یعنی وژنه چې وخت ستا مطلب دا دی چې ملي قهرمان د څه شي ملي قهرمان یو قومندان وو په زرګونو کسان زموږ ملي قهرمانان دغه چې په زرګونو کسان چې پوره پوره روسانو ته یې شکست ماتې ورکړې وه د بل غلام هم نه وو د په افغانستان کې د روسانو سره قراردادونه د پاکستان سره قراردادونه اوس ماته وایي وایي ته د پاکستان سره یې مثال د ده مشران چیرې وه د پاکستان د وخت پوځي جنرالان د چا سره په پنجشیر کې ناست وه مایدې د چا سره کولې آیا ستا پلار چې احمد مسعود ته وایم چې قومندان مسعود صاحب خدای دې وبخشي قومندان وو په قومندانۍ په جهاد یې بنو خو هلته د پاکستان شناتکار په جیب کې دی که نه دی دا اوس د پاکستان شناتکار ستا په کور کې پروت دی که نه دی تا د روسانو سره قرارداد کړی دی که نه دی تا د پاکستان سره قرارداد وکړی که نه وی تا د افغانستان ټانکونه پر پاکستان او ایران خرڅ کړ که یا تا د افغانستان تیارې او ټانکونه پر پاکستان او ایران خرڅ کړ که نه بیا هم لا برادر ته وایه ته د پاکستان یې که ته د پاکستان یې که ته د ایران یې که ته د روسانو یې که ته د تاجکستان یې دلته مسله دغه یو قوم نوم یې نه یادوم د افغانستان اکثریت خلق د افغانستان اکثریت خلق موږ په ډېر احترام دا خلکو ته قایل وو دغه د تاجک هغه محترم قوم تاجک ډېر محترم قوم دی ډېرې ښه څېرې لري ازبک هم خو دا یو څو دوکانداران دا یو څو د بل القبهګوشه غلامان پر دا قومو یې دوکانداري کوله غواړي چې افغانستان تر خپل تسلط لاندې راولي